تازه او د سولې د پرمختګ خبر. قطر کې تازه څه شوي دي؟ سرچینو څه خبر ورکړی دی؟ حکومت او طالبانو پر څه توافق وکړ؟ دلته یې له موږ سره په دې ویډیو کې وګورئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. له دوحې څخه معتبره سرچینې وایي چې د افغان حکومت او طالبانو د استازو ترمنځ د بین الافغاني خبرو په طرز العمل توافق شوی دی. تر دو میاشتو زیات وخت وشو چې د افغانستان د حکومت او طالبانو د استازو ترمنځ په دوحه کې د سولې خبرې روانې دي، خو تر اوسه د خبرو په طرز العمل هم توافق نه وی شوی. د دې ستونزې په وړاندې په وروستیو کې ځینو بهرني هیوادونو دا ګواښ وکړ چې که د سولې په خبرو کې ځنډ همداسې دوام وکړي نو دوی به د افغانستان سره خپلې مرستې نوي نه کړي. نن بیا د دوحې څخه معتبرو رسنیو دا راپور ورکړ چې د بین الافغاني خبرو په طرز العمل باندې توافق شوی دی، وروسته له هغې چې د امریکا د متحده ایالاتو او طالبانو ترمنځ د افغانستان څخه د بهرنیو سرتیرو په وتلو باندې توافق وشو. طالبانو هم په امریکایي ځواکونو خپلې حملې ودرولې او په بدل کې امریکایي ځواکونو په طالبانو باندې خپل عملیات بند کړل. د امریکا او طالبانو د توافق یو بنسټیز اصل او ماده چې دا چې وه هغه د افغان حکومت سره خبرې وي. طالبانو دا خبره ومنله او د افغانستان د حکومت استازو سره خبرې پیل کړلې. لیدونکو په دې هیله چې دا خبر به مرا سره تر پای پورې لیدلې وي. کومه دا ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.